Welcome niya. Sama muna. Nan rakhliu. Da mungai laki nir mata wahi. No jo papap pe din mashhoor de. Da sam nuna yi tul. Da sumine. Da tul pe kali kar ki. Hello. Ta bu. Tu sawai. Masafar da special salam muna. Da mo re man da. Da mo da lakna. Uda pakum pakum rizi rizi da kebab. Hara orang bani, yakni ki hara orang bani. Yakni kebab tu. Darawan. Uda tak susu ni pun terlebih dari kebab. Ada kuar sahaja. Mai lagi khawari kawaya. Ini semua kita sudah pergi ke kebab. Kita pukul dah ni. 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 جات منگا دے علاقی خلق چندی دا فتک جاتا آگا خلق راجی دے خواہ نو دا دے زبردست دن بشعور کا وادی ہے اور راش ہے تاسو دا کباب دا سلو جدے دے نتاس تو پتولی سنگی تیس دے دا زبین کباب دے آن شکنا Yang dia sambung ke kebab tayar tu. Awal ni deh. Hajar sahih tu, ha ha. Mai kena itu ni. Tu se. Tekan ke ni kesan. Jom master work mama. Master work ke? Ita dah kah deh. Ha ha. Nusa kah deh nusa. Sila master buat dia awal. Chakni ni kah master. Master orang chakni ni jodoh itu. Ha ha. Otai tu ni laki, tu ni laki. Ni Afghanistan laki. Afghanistan laki, ha ha ha. Emal ke Afghanistan emal tu. Eh, sahih mana? Belum moyel. Kita kini je. Usap awal, musa pun tu musa awal. Kamu tu selamun awal, bukan lebaran ni. Usap mu, itu ada usap mu tu macam tu sahaja. Itu ni cepat lagi. Ha ha ha. Pak kala. Oh, itu sahaja. Itu sahaja. Kita ni pergi entah macam kini ni le. لا قبل سنين مشوا وكم جسول بيركع كم مشوا بيشوف شو فا يو كل هذا برو داسن كم هي يا شتني جو شتني لايك نسوا نكسي दरिया मर्चक हाँ उन्नर सर मार्क अल्फिरा हाँ उन्नर सर उन्नर सर गधा है वो मास्टर और मास्टर अब उसकी सुमा कहाँ पासी दो पतिले दो दमरा हाँ हाँ ओ मैन सलाज कुम्दे दो दे दो की माँ मिक्सिंग इतना से कुम्दे कर दे दा मिक्सिंग नहीं था हाँ माँ मिक्सिंग दासो दे मिक्सिंग दा की माँ ओ बला प्याज उन्नर से मिक्स करें प्याज दी टमाटर दी उड़द दी मसाले दी यार खास सब की मिक्स करें मसाले दी माल का ना उदा उदा सही एक्सरसाइज की है यार हाँ सही माँ इधर से चिलास मिलाव की माँ सलास मिला करे वाला ची जिम ते ज़रूरत नहीं शरी अकबर जिम है दा ओ जिम स्पिन से दा इतना सब मुझे बचवाने माशा अल्लाह खुशहाल है यारी बात यार बात अब पता है ना मुसाफिर तो सलामुना हाँ नहीं कहिले हाँ तरामात ओमा पार्सी की कड़ी इधर शुरू हुआ है दूसरे
دې دې پرسه کې وای صحیح نظر راځي ها دا زموږ ورونه د افغانستان دی او دا د خپل خپل لکټ دې زبره سره کې اته څه کار دی ما کار نه شي زوتن کی کار نه کوم انداز یې کنه دا تاسو تاسو کې تا مرچ کی ورې سپینو ما سپینې دا کباب بارا دا دوه کباب ته پاره نه ها دا مې ورور دی هغه موبایل ولم بس لیک دا کار ما دلته کار نه کیته نه دا کار نه صحیح شو سلام علیکم ریاض الدین ها ها کوم علاقې دې علاقې نم دې علاقې وزیرستان وزیرستان ماشاءالله ماشاءالله دا د اوسونو دیتا دیتا زی چې دې کې دی هاو یو کوم هاد زی خلک دی دا د کوم افغانستان دی تاسو وګورئ خبرې واوي دی او یو په کې دا په کومو افغانستان دا د وزیرستان دا وزیرستان دی او د نور کوم دی ماته خلک دا نور کوم کوم علاقې خلک خان دی خلک دل ده نور منگل دی کور میلا کی ولا ها ها او ماجر دی دا او دی او بل دا خپل دا استاد دا شنو استاد کو دی دا کی دی دا خپل را ته دی پته نه کړه خلاص دې خاصه په دغه نه ته پوسګم چې دا شنو استاد کو میلا کی دی بل لال کورته دلته کې زموږ اترز وي دي بارګټ کې زموږ شاپ ته کباب چرټ روډ باندې دي ماشاءالله په دې مې خوښ دي تاسو نه دي کې دي هر قوم خلک دي تاسو کار او زموږ په نور ځای نه کې تاسو هر قوم خلک کار او موږ سره زیاتره لګ افغانان دې علاقې کې لګي په چې کوم په خبر کې موږ سره چې کوم مزدوران دي هغه مختلف علاقې دي کې په کین تعلق ساتي ټول او تاسو دا غوښه چې کوم دا د خپل تاسو سرویل زیاتر کوشش مو دی چې خپل لاله او نو چې کوم دی دا چې کوم مال ورو بل چانم کړو دا خو معیاري کوله پوره کیږي نه ته کنه پوره کیږي نه نو زه کدا کړه خلاو چې کله کمی کې نو بیا موږ چې کوم نو نو دی ها په ځدی دا منه مسافر بده ګوري چې مشته دی اجازه ترکو او سلام الله وتعالى مسافر ټول مسافر او ټول مسافر دلته نه تلنه سلام دی او سپیشل کول دی کوم کباب ته راشه چې دا کوم علاقې نه وي یا سب ستا ډیر مننه کوم چې زمونږ تمره سپورټ کوي ډیر مهرباني شکریا مننه انت چې په دغه خبرې ته دغه له سمو راښه ودی په دې ډیر زیات دی اورې کنه نو سمو ته دې کتون کې ته وسه چې نو بس چې کوم دې هر ځای کې مکبوب پړلې خو دې ځای کباب چې کوم دې کنه او دا ډیر زبردست دی را ډیر زبردست دی نو سمو ته دې راښه یې نو دې ته نو تاسو دې ته کې اورې کنه او تاسو خامخا دلته وځه ټوکې چې د کومې لا کیسه تاسو تعلق ساتي نو هم حاضر ته وځو کې یو زه تاسو دا ټیسټ کې تاسو به پته ولګی چې ټیسټ څه وی بار بار په پسې راځي او دا ته ګارانټي درکم او دا ادرس مو ته خایم چې کوم دې ځکه چې کوم دې دوه د پابونه چې راځي دی خو تقریبا 10 منټ سفر دی دوه نیرې لوکاده مدر بازار خپل دې وچ نیر وته یا مخکې دې د پلچ راځي نیر بازار پابونه کوم چې 5 کیلومتر 5 کیلومتر په پابونه 10 کیلومتر 10 کیلومتر په پابونه او او تاسو را نشم مسکوله دا شنو استاد دی دا ډېر مشهور دی په دې لوکې کې او دې ته له لوکې نه خلک راځي دا موږ سره یو بل ورور دی د افغانستان څخه تاسو ته یا نو دا دوه خپل د مایز زده تاسو نه بالکل مایز زده نو دا دې چې کنه نیکست بوته مونته راځي نو نیکست ویډیو چې موږ کوم جوړو نو
شنو صار؟ هو يتاسى كباب كم مسمى كي بيزي؟ يا رب الحمد لله تم بس بيزي جي. ها. أو جي. ها شو تكلم كدا؟ سوى شو كم تيم كي ركراشة؟ ها. كم دكان كم تيم كراشة كم ورز بني لكن كراشي. وها سرير سلطان بدال. الحمد لله تم رشو جي. ها. آو. آتي مسمى سرير سلطان. آو الحمد لله جي شكر ده. उस्ताद का कबाब किससे से मिला हुआ है ऐसे कबाब की जी बस केमा भी हाँ और दा मसाले भी जी हाँ और प्याज भी टमाटर भी हाँ ना उस्ताद जी तो पोस्टर काम लगा मुंगा को बाल कबाब पूरा फोड़ दी यागी तक से मज़े नहीं जा बोले ना वो जी बस ये खपल वतन ये खपल दार से ये खपल खुआन जी जी हाँ दा बहुत अच्छी भी हाँ बल بس الله پاک دی وطن خپل خواږه ورګړي ها نو ورونو دا چې کوم دی نو دا مورجن کایم دی او دا پاپوسا لږ دی 5 کیلومتر دی 5 کیلومتر دی پاپوسا او جی 5 کیلومتر 6 کیلومتر به وی جی دا پاپونا او جی نو تاسو اتل شه نیر تا او شنو استاد دی دغه کباب دی مشهور دی استاد ستا دا موسم چې نن دی نو دا د سپیشل د کباب موسم دی بالکل جی بالکل بس یا خورز دا جړې اورز دا اسی استاد دا خلک وایي چې کله زستا وخت کې مری کې راول منو زما په تاسو سره یا موږ ته څه پیسې ملاوي کې موږ ته نه جی دا چې تاسو موږ سره مینه دا محبت دی جی او زمو تاسو سره محبت دي تاسو موږ سره دي محبت او دا ته پته چې موږ خدای چا سپورټ وکړو ته بالکل جی تاسو دار چا سپورټ دي جی تاسو ور چا سره کوم محبت او موږ باندې دا پر جوړیږي چې دسا تاسو سپورټ وکړو استاد نو څه وای بس یو دا خبره کوم چې ما سره د دې خطاکنامې درلو خويندو دعاګانې دي حاجی او دې او مسافر د سپیشل سلام څوک مو یادې نو هغه ته لپاره سپیشل سلامونه نه زما سره خاطر چې پاتې څومره څومره تاسو یې اړتیا کې ټول دې ټول مینه دي تاسو او بالکل ټول مو سره مینه محبت ساتي مونږ داږي جی داږي د مخلمون الله پاک دا کامیابی دومره راکړي راځي او سپیشل زمونږ د لندن خلک د لندن خلک د یورپ خلک څه مهم دي جی په بار ملکونو کې دي په یورپ کې دي په خلیج ممالک کې دي نو زما طرف نه غیته سپیشل سلامونه ډیر مننه ډیر مننه نہ تو سوائی تو سوائی کباب بارے کی سوائی بس کباب بھی مجھے شینو روڈ چھ دین اور رکھیں سن دے ہاں میں مجھے اتر دے ترز بھی دکان ہو دے شاپ پسند کنا ہاں جی روٹے ہو ہاں بولے کدا ڈیر واخ نہ پیلن سل خانہ کی دکان نہ دی رونو ہاں وہ جگہ سے مطلب دے کہ کین سن دے کھلو کی خدی ہاں والا تعالی دی کوم بٹول راخم مو کی مطلب دے اسلام نہ مو تکوا چھ چا سر دا ابان مر کی دی بولی بولی کی جی کباب کی بھی زو مدیر کی جی کو کرا دے تو پروسے ہائے بالکل انشاءاللہ بالکل راجو ہوتا تو سے بتری مونگا کھٹ پر روڈ دے کلینر اور مودے او تاسو خپل خانی ولا کي خالق دي ډېر مننه ډېر مننه خوشاله اوسه آباد اوسه I hope the video تاسو خوښه کړی وي او خو مخه دی ته وسه ټوکه او دا ډېر پوسټ نن دی ډېر زبردست دی
کم مخاطر سودیه تا ویزا ٹوکے نو بس مونتا اجازات رکھے اللہ حافظ نیکس ویزا تا انتظار کرے